الله عز وجل دي پیغمبرانو او د دې میاشتې د روژې او د دغې مبارکې ورځې په شرافت باندې موږ د هغه ورځې د عذابه او د سختۍ څخه وساتي. نو به دا خلک وایي د ارسا پر میدان وارخطا شي، دورې دورې سره به ځغلي. آدم علیه الصلات وسلام به یو ځای پړ مخې پروت وي او اوښکې به بهېږي، ژاړي به. دا بندګان به ورته ودرېږي وایي یا ابانا قدم معنا و ایز مشکلاره اے آدم علیہ الصلات والسلام زمر سره پیش سا دا خدای پا حساب کی مر دا اللہ دا حساب او عذاب سا خلاص کا تزمر فلار یہ اے آدم علیہ السلام. آدم علیہ السلام تو وائی وائی دا تاسو سوائی اس ما دا رب العزت نا فرمانی کرے دا زا تاسو دا اللہ دا عذاب نفوائی خلاص والائی تاسو ورسی زمازوی حابین تا ورسی دی به وایي ټول راشي حابیل ته دا بندګان. هغه به ورته وایي وایي زه خپل ځان د الله څخه نه شم خلاصولی، تاسو څنګه خلاص کړم؟ تاسو شیس علیه السلام ته ورسئ. راغه سي شیس علیه السلام ته، هغه به هم جواب ورکړي وایي تاسو نوح علیه السلام ته ورسئ. نوح علیه السلام ته دا بندګان راشي وایي اے نوح علیه السلام موږ د عذاب څخه د پروردګار خلاص کړه او حساب ته مو ور پیش کړه. نوح علیه السلام به وژاړي وایي زه تاسو څنګه خلاص کړم؟ زما په یوه شړا سره ټول خلک او ټول زما قوم او ټول زما امت علاق او برباد شوله. زه د الله څخه شرمېږم، زه تاسو نشم خلاصولی. تاسو ورسئ موسی علیه السلام ته. خلک به وایي په موسی علیه السلام پسې په ورځ د آخرت ګرځي چې موسی علیه الصلات وسلام شیر پیدا کړي. موسی علیه السلام به وایي خپل مبارک لاسونه و ساخته د عرش اچولي وي، ډېر به ضعیفه سوی وي و پروردګار ته به ژاړي وایي الهي ما خلاص کړه، الهي ما د دغې ورځې د سختیه او ستا د قهره مې وساته. موسی علیه السلام به دا دعا کوي. وایي دا بندګان چې ورته وګوري چې موسی علیه الصلات وسلام په خپله د الله د عذاب د بیرې څخه په اوښکو او په ژړا کې مستغرق دي، نو به وایي ځینې روان شي و ابراهیم علیه السلام ته به راشي. ابراهيم عليه الصلاه والسلام تبوائي و اي ابراهيم اي خليل د خدای مرد الله د عذاب څخه خلاص کمر څوک نه درو. ابراهيم عليه السلام ورته وای وای نه زه د الله څخه شرمېږم، زه تاسو نه شم خلاصولی. تاسو عيسى عليه السلام ته ورسي. عيسى عليه السلام ته به دا بندگان راشي و اي عيسى عليه السلام مرد الله عز وجل د عذاب او د دغې ورځې د سختۍ او د حساب څخه خلاص کړه. عيسى عليه السلام ورته وایي وایي زه تاسو نشم خلاصولی، زه کافرانو ما ته خطاب د ثالثې ثلاثه راکړی دی، ما ثلاثه بولي. زه پر تاسو باندې دونه قدرت نه لرم چې تاسو د خدای د عذابه خلاص کړم. تاسو ورسئ هلته پر تخت باندې محمد رسول الله ناست دی، ورسئ هغه ته ودرېږئ، هغه ته وژاړئ چې ټول صالحان ټول شهدا ټول انبیا ټول د خدای دوستان د حضرت محمد رسول الله په نامه سره نازیږي او د ده په شفاعت باندې د علیه الصلات وسلام خلاصیږي او د الله په حضور کې ډیر قدر لري او پر الله عز وجل باندې ډیر ګران دی، د خدای نازولی دی، د الله عز وجل عزت و رتبه ورکړې ده، الله رحمت و ټولې دنیا ته راستولی دی. ورسئ محمد رسول الله ته ودرېږي. وایي دا خلک چې د علیه الصلات وسلام مبارک نوم واوري وایي ټول راشي د حشرګاه پر میدان باندې په حضرت محمد رسول الله پسې به وایي ګرځي. علیه الصلات وسلام به پیدا کړي، ورته وبه وایي وایي ای غمخوره د امته ورځ ډېره شدیده ده او سخت عذاب دی د آخرت. موږ د الله عز وجل په حضور کې د الله څخه د الله د عذاب او د حساب و کتاب څخه خلاص کړه. وای سرداری کونه محمد رسول الله تر دې صدقه او قربان سو قربان دي سیز مور مور پلاغ محمد مصطفی علیه الصلاۃ والسلام. وای مبارک علیه الصلاۃ والسلام به در مخسی د خلق امتان به د شال پاپ پسی و میدان ته به د حشر د پروردگار عز وجل په حضور کی علیه الصلاۃ والسلام و دریږي، د الله په حضور کی به پر سجده باندې پریوزي، خپل مبارک سر به حضرت محمد رسول الله د حشرګاه پر ډګر باندې و الله تکشیر دی،
او وشکی بدر مبارک استر براتوی کی دا ارسات میدان تلاشی عرش عظیم پنارو غلبلوسی ٹھول دا حشرگا میدان بریزی علیہ الصلات والسلام خوش من رسول دا امت غم خور با وای دا حشر پر میدان بانی خپل مبارک جبین پر خاور بانی یشوی و اللہ عز و جل تبجاری و الہی زر محمد رسول اللہ پا حضور کستا ولارم جبرائیل امین بی وائشات و الاری رنگش بوئی شپاک سو وزر بی لن اخستی اللہ بورتوائی و ایز ما رسول سر دا سجدی سخفور دکا و لسو فا یعطوی کرم و کپتر غدا زما په واده کې مخالفت نسته ما تا ته اذن د شفاعت تر کړی دی لمن د شفاعت کې وغوړوه لاسونه د شفاعت کې اوږده کړه او دغه بندګان زما د عذاب څخه زما د قهر څخه زما ای محمد رسول الله خلاص کړه دوی ټول ستا په امید ستا د شفاعت په امید باندې راغلي دي ای محمد مصطفی علیه الصلاة والسلام وای علیه السلام چې د الله څخه دا ندا او غږ واوري وای محمد رسول الله په ارسات کې ګوري و دا خپل امت وای هر یو به ځان پټوي چې ما ورمخته نه کېد الله وحي صاحب ته رسول علیه السلام به وای مبارک سترګې پر ابوبکر بن صدیق باندې وغوښتې ابوبکر بن صدیق ته به ورتیر شي مبارک لاس د ابوبکر بن صدیق به ونیسي او راکه شهید یې د الله وحي صاحب ته دې راولي ابوبکر بن صدیق به وژاړي وای زما مور پلار دې تر تا قربان شي آغم خور د امت آد زرغنی گمبت زوان ما دا حلاف حضور کی اول نور کشوا ما دا اللہ وحی صاحب تا اول نور ولا ابو بکر بن صدیق بجاری و اے حبیب دا خدای ما دا عمر پا آخر کی اسلام را وڑی دی زد اللہ سخت شربیغم چی ما دا اللہ پا حضور کی او دا اللہ پا حساب کی در اے او دا اللہ پا حساب ورکم زلائیت دا جینیم سوک چی تاعت و عبادت دیر نمری اگر څنګه د الله په حضور کې درې وای په دغه خبره سره به د ابوبکر بن صدیق رضی الله تعالی عنه غلغله او ژړا او فریاد په ارسات کې پورته شي رسول الله به ابوبکر بن صدیق تر لاس نیولې وي را به ولي د الله عز وجل په حضور کې د حساب و میدان ته به ورپیش کې رب العزت پور تو فرمائی و اے ابو بکر اے زما دا نازولی یار اے دا محمد رسول اللہ دا غار ملگرے زما دی قسم پا خدایوی چستا عبادت کم ما پر طول ملک بانی بہترین او افضل بللی دی و اے دلتا چی ابو بکر نسیدیک پا آخرت کی دا اللہ عز و جل پو حضور کی و حساب تا ودری دا ارسات میدان با چیغی کی او پا لرد بسی و بجاڑی رب العزت و رسول اللہ تو خطابو کی چی اے رسول دا جی چوک راوستی زرب العالمین دا جی مبارک سپی نگدری چکر دا شرمیرم او حیاتم دا ابو بکر بن صدیق دا از ما صدیق دی دا خو صداقتی پا دنیا کی کری دی ستامل گری دی یا گناہکار راولا ابو بکر بن صدیق بوایی چی دا زاغ دا اللہ واوری دا ستی بوایی پر سجدہ بانی سی کلی چی پر سجدہ بانی پریزی و الله تبوای و الهی و تا ته پر سجدایم رب العزت با و ابو بکر دی صدیق ته خطاب وکی چې ای صدیق ای زما د نازولی یار سر به سجدی څخه پورته کړه ابو بکر دی صدیق وای و الهی په خپل لاسو به مبارک ژره دا سپینه و الله ته ونیسي و الهی دا ژره مې سپینه ده ضعیفه یم دغه محمد رسول الله زما محبوب ولاړ دی غمجن و زهیر دی الهی د دغه زهیر دی وګوره خپل حبیب محمد رسول الله خوشاله که الله به ورته وایي چې ای ابو بکر ستا په عبادت ستا په صداقت زه په ملوک کې فخر کوم ته ځه بې حساب و جنت ته ولاړ شه رسول الله به بیا وایي د ارسات په میدان کې ګوري حضرت عمر فاروق به وایي راکش کې کله چې عمر رضی الله تعالی عنہ د سب څخه راوباسي حضرت عمر ورته وایي و اے حبیبه ما د الله حساب ته مور ولا زه د الله عز وجل څخه شرمېږم وایي کله چې میدان ته راولي حضرت عمر فاروق
رب العزت بوای خپل بلا کیف خدای حضرت عمر فاروق سلام رواشی زک علی سلام وای اول ما یسلم علیه رب عمر رضی الله تعالی تورز اخرت چی اولین خدای سلام اچی اغب عمر رضی الله تعالی وی الهی ورستا سلام وګرزو الهی ورستا نعمتو رحتو رحمت وګرزو خدای ته برکت دغه میاشتي اخر جمعه ده الهی میاشت دروژې ده الهی ته برکت په شرف دروژې او فبركت محمد رسول الله اله از مر شرا و التجا اله از مر زاري و ناري اله فتربار كي كبري وگردو اله رحمت را باجي وك اله ومبخ اله هرس گنو و نوچ مكدي اله تدرا چيرس وي حضرت عمر فاروق بهم ده حشرگا پر ميدان باجي سر پر سجدا و علا تخشيجي علا وطوائي و اي عمر زو جنت درایم پلا رسول الله خپل مبارک زوم حضرت علی کرم الله وجهه در لاس ونیسی را دی ونی و میدان د حشر گا د حساب و ذات بیرا ونی زکه کتاب وای وای درایم گاس حضرت علی ورترا ونی حضرت عثمان نو ورترا ونی زکه جد حضرت عثمان حساب نست اغه کت اند حساب و ذات نسی درې دلای په خاطر د جی شي اغه دعا په برکت د دعا د محمد رسول الله چې په دنیا کې ورته کړی ده خدای تعالی عزوجل عثمان رضی الله تعالی عنہ د ارسات د حساب څخه خلاص کی اغه څنګه و اغه دعا دا و چې د پښلي اختر ورځ و سهار و رسول الله په کور کې وصل وکړي د عیدګاه لمانځه ته تللی بي بي عایشه صدیقه ورته راغلل دا مبارک و علیه السلام ته ودرېدل ول ای رسول د خدای په کور کې دومره شی نشته چې دا د اختر په سهار باندې یو شی موږ وخورو یا یو بل چا ته ورکړو یا یو څوک راسي هېڅ نشته رسول الله وایي خوشحاله سو وخندل نوبت تکرار داسی ویل علیه الصلاة والسلام ول الان تم نعمتی ول الان استکمل فخری ول ای بی بی عائشه صدیقه دا زه خوشحالي ده زما دپاره چې په کور کې څه نشته اوس کې مو په کور کې څه درلودلی بیا به مو څه کولی ګران محترم ورونو د رسول الله په کور کې د اختر په سهار دومره یوه خرما نشته چې کتاب وایي چې سړی عیدګاه ته وځي نو به یو خوږ شی خوري او بیا به عیدګاه ته وځي دا ثواب لري دومره یو شی علیه السلام په کور کې نه درلودی او نه پاکې بیبي د یوې بیبي په کور کې هم داسې شی نه و رسول الله ول ای بیبي عایشه ولې غمجنه غم مه کوه الله عز وجل تا ته عوضونه په ورځ د آخرت ترکي بي بي عایشه صدیقې ول ستا قربان سم ای زما د ژوند میوې زه غم نه کوم زه په دې حال ستا سره راضي یم او خوشحاله یم هېڅ مې په زړه کې نه راګرځي مگر پر دې باندې غم کوم دا د مدینې منورې سائلان محتاجان راضي د رسول الله و درته زری وي د اختر په ورځ باندې د علیه الصلاة والسلام څخه د اختر یو شی غواړي د دغه غم کوم چې دا د مدینې منورې کونډیانې ایتیمان او دا مظلومان دا ګرته راځي وایي راځي د رسول الله کره د رسول الله و درته درېږي او یو شی غواړي پر دغه باندې غم کوم ای حبیب د خدای علیه الصلاة والسلام نو څه وکړم د خدای نازولی رسول پیغمبر محمد مصطفی علیه الصلاة والسلام یا پروردگار د رسول الله په شرافت مو وبخښه الهي ستا د حبیب محمد رسول الله د حمز کوثر جام په نصیب که الهي روژه اچیان یو الهي تا ویلي دي چې زه د روژه کې دعا قبلوم الهي د جمعې ورځ ده روژه ده الهي دا مسلمانان سپین ګوري ځوانان چې دلته ستا په کور کې سره راټول یو الهي په شرافت د دغې روژې مو الهي وبخښه الهي مغفور الهي دغه روژه پر موږ باندې تېره کړه رسول الله نو څه وکړم ای بی بی عایشه صدیقې الله ما رسول ویني وای رسول الله د کور څخه راووتی د عیدګاه لمانځه ته ولاړی لمونځ یې ادا کړي بېرته کور ته را روان دی کله چې و دروازې ته د کور راورسېدی ګوري چې فقیرانو محتاجان د رسول الله د کور څخه ډوډۍ او شام غلی یې اوړي یې ازدحام دی او رش دی رسول الله چې کور ته راغی ول ای بی بی عایشه صدیقې دا څه دي دا چیرې و دا شام ول حبیبه یارانو صحابه خبر که د اختر ورځ ده چې ستا و کور ته راشي ستا رسول فقیر مسکین و کور ته راشي ډوډۍ وخوري
ستا پر مائده او ستا پر سرخان باندې کښینی علی سلام الایبی بی عیشی صدیقه دا ډوډۍ وو دا مائده وو دا سرخان چیرې وو والحبیبه چې ته د عیدګاه لمانځه ته ولاړلې حضرت عثمان شپې ته اوښان بار په شیانو باندې راوړل وړې وه او اصل وه او سل پسونه وه پنځه سوه دیناره یې نغدې راوړلې او دلته یې موږ ته را تسلیم کړلې ستا ټولو بیبیانو ته یې دومره شیان او اسباب ورړله ای حبیبه د خدای رسول الله مبارک چې دا واورېدل وایي مبارک د شفقت لاسونه یې پورته کړل د کوچني اختر سهار وو لاسونه یې پورته کړل ویل یا رحمان ساحل عصابه على عثمان بن عفان والالهي د حضرت عثمان څخه په آخرت عصاب مه اخلې الله عز وجل جبرائیل امین ورته را واستاوه والحبیبه رب سلام وایي چې دغه دعا مې دې په باب د حضرت عثمان چې نوره یې قبوله کړله په ورځ د آخرت عثمان رضی الله تعالی عنه د عصابت په خلاص وي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم در دعاني فباب دا حضرت عثمان در قبول اکرد گرام محترم مرنو الحمد لله زمر استاس فکور کی ارشه وی دا علیہ السلام و سلام فکور کی دا اختر فورا شئی نست ہے علیہ السلام و سلام مبارک فکور کی دی دا اختر فورا زبانی حضرت امام حسن او امام حسین و ارتراغلل او رسول اللہ دا شاد اللہ منونی وی و آو رسول دا خدای ایز مردکا ار سړی په کور کې و خپل کوچني زوی و اولاد ته یا د بل اولاد ته مبارکي ورکړي یار نیکه موږ ته نه ایله کوو چې موږ ته د اختر مبارکي رانکړې د اختر سهار وو وایي علیه الصلات وسلام امامینو ته څه ورکړل وایي د رسول الله په مبارک زړه کې د شفاعت دریا پر جوش باندې راغی د کور څخه ووتئ بي بي فاطمه ته زهرا وایي وایي زه په پسې وم علیه السلام و دښت ته ولاړې په دښت کې یو الله عز وجل ته مبارک سر سرګورګي والالهي المسیار مې زما څخه د اختر مبارکي غوښتل الهي په دغه دښت کې دغه د اختر په سهار الهي زه رسول بېرته راوتلی یم خدایه ستا څخه د اختر مبارکي غواړم رب العزت جبرائیل امین ورته راواستوه ول حبیبه سر پورته کړه ټولې خزانې د دنیا که څه غواړې ټوله مې و تا ته مهیا و ارسته کړي دي علیه الصلات وسلام ویل یا خزانې د اختر په مبارکۍ کې نه غواړم امت ګناهکاره د اختر په مبارکۍ کې غواړم الله عز وجل ورته وویل ای حبیبه ستا امت په دغه اختر کې چې کومې دا روژې نیولې دي ما رب العالمین بخښ ورته کړې ده دی بی فاطمه الزهراء وای وای والله زما دې قسم په خدای چې حضرت محمد رسول الله زما بابک بهر خپل پر سجده باندې د اختر په ورځ باندې و الله ته پریوتی الله بدا زیری ورته وکي چې ستا امت می د عذاب څخه د اخرت او د عذاب څخه د اور د دوزخ وساتل اې زما رسول الله مګر چې دکې سر راپورته کړه گران محترم ورونو علیه الصلاه والسلام پر مړو تاسو باندې هم اختر دا ډیر نږدې دی راځي الله عز وجل ته باید مړ او تاسو التجا وکړو په دغه میاشت کې چې پروردګار عز وجل مړو تاسو وبخشي دا غمخور رسول د الله دی د الله پیغمبر دی رحمت للعالمین رسول دی پروردګار عز وجل و دنیا ته د پاره د رسالت د نبوت راستولې او ما وتا کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله فرمایي ده دغه د کور حالو دغه ژوند ژوندګي و چې په دنیا کې تیر کړل په تکلیفو زحمتو ہے موت امت دا عذاب څخه وساتلو الله عز وجل بمحمود فبرکات دا محمد رسول الله فشرافت موت دا عذاب څخه وساتي الله عز وجل دی مر او تاسو په دا روزه کې پرودګار وبخشي الله دې دستنې ونه تو فکر راکي خدای دې نور ژوند راکي چې دا الله عز وجل دا چې فرض یې نور هم پر ځای کو اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه الطاهرين الهي ومبف الهي افر اتوك الهي پدغه روزه کې الهي دا اخرنی جمعه ده الهي تا خپل وی دي چې ما ته دعا کوي زب دعا در قبلوم الهي د ټول آفات او مشکلات څخه مو وساته الهي ایمانونه مراقبول ک الهي پر لا د صراط مستقیم برابر ک الهي فورت د اخرت مو عمل نامې ته ور اثر اخرا ک الهي فورت د اخرت مو د رسول الله په حضور کې مشر مو الهي فورت د اخرت مو د محمد رسول الله په حضور کې پسپین مخ وځره الهي لاسره د غریوان څخه د محمد مصطفی علیه الصلاه والسلام مکرب الهي د ټول پیغمبرانو د ټول رسولانو پرې الهي په شرافت ته قران الهي کول ستاد رحمت نیو خدای سب ور ستاد رحمت وګرځوا او صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و اصحابه ومن یؤمن به فلا هادی له
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا كان قبل شهر رمضان بيوم خطب الناس فقال: أيها الناس، أتاكم شهر رمضان فشمروا له وأحسنوا ثيابكم وأحسنوا ثيابكم فيه وعظموا حرمته، لأن عند الله له أعظم الحرمات. فتمسكوه فإن الحسنات تضاعف فيه، وأكثروا الصلاة فيه، وعمروه بتلاوة القرآن، فإن من قرأ القرآن ظاهرا وباطنا أتاه الله تعالى بكل حرفة روضة من رياض الجنة، فيه أشجار أكبر مما خلق الله تعالى أشجار الدنيا. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما قال. گران محترم مسلمانان ورونو، حق سبحانه وتعالى د روژې مبارکې په حقله په قرآن عظمشان کې فرمایي: و ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دي، فرض کړه سوې ده پر تاسو باندې روژه، لکه څنګه چې فرض کړه سوې وه پر نورو امتیانو باندې چې مخکې تر تاسې وه. یعنې یوازې دا روژه الله عز وجل فرمایي پر تاسې امت محمدي باندې نه وه فرض، بلکہ خدای تعالی جل جلالہ پر نور امتیان دا نور پیغمبران علیہ السلام پر امتیان بانی ہم پر کھڑے ہو. شائع کتاز پرہیز ہو کی او دا اللہ عز و جل سے خوا بیرے ہوئی، یعنی پر دیر صحیح معنی او پر صحیح صورت بانی دا رمیاش مبارک تطاعت و عبادت او پر شنی ولو سر و اللہ عز و جل تشی خدای تعالی توفیق و مومن و مسلمان تور کی شترانی ول دروجی مبارک شدای اولی عبادت عظما د حق سبحانه و تعالی وی چې مؤمن ته خدای تعالی جل جلاله تو چې د روجی د نیول ورکی. تر هغه څه طریقه چې هغه د مذهب او شریعت مقدسه سره موافق وي، نو علی السلام ځکه فرمایي چې دغه روژه که چا ونیول د اولې څخه تر پایه پورې، نو داسې د ګناه څخه پاکیږي لکه څنګه چې سړی د مور څخه کوچنۍ تازه ونیږي، یعنی هیڅ گناہ پر دې کوچنی باندې نشته. نو ځکه د اسلام لوی پیشوا فرمایي هر هغه چا ته په صحیح صورت باندې روژه ونیول همدا رقم د گناه څخه پاکیږي د ټولو گناهو څخه، لکه څنګه چې کوچنی تازه د مور څخه وځي. حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه مبارک فرمایي: ویو جناب رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم، مخکې یو ورځ تر روژې مبارکې چې یوه ورځ به مخکې وه، نو بیا خلکو ته خطبه وویل. څه مې وویل په دې خطبه کې؟ علیه السلام وویل: ای انسانانو، راغلل و تاسو ته میاشت د روژې مبارکې، فشمروا له تاسو ملا وتړي وجې روژې مبارکې ته، و احسنوا ثيابكم فيه، او کالي و جامې نوي کړئ په دې روژه مبارکه کې، و عظموا حرمته، او تعظیم او اکرام او عزت د دې رمضان د دې روژې وکړي، ځکه چې لأن عند الله له اعظم الحرمات، په نیز د خدای عز وجل په حضور کې د الله عز وجل دغه روژه مبارکه ډیر لوی عزت او وقار او عظمت لري، ډیر لوی عزتونه د خدای په نیز باندې لري. فتمسکوه، نو تاسې منګ ونیولګوئ، فإن الحسنات تضاعف فيه. فدغ الرجاء مبارك عليه السلام في خطبك ويل چنيكي دو چندكي دي، وأكثر الصلاة في دير في المنزونة فدي رجاء في، وعمروه بتلاوة القرآن. عليه السلام وعي تاسو عبادك جوڑا يكي دغ الرجاء مبارك بتلاوة القرآن فويل سر القرآن. فإن من قرأ القرآن ظاهرا وباطنا،
كم شاك ظاهري لفظاً أو باطناً قرآن روايا أتاه الله تعالى بكل حرفة روضة من رياض الجنة فرهر حرف رب العزات في فروجك قرآن سوء قوائي وبعشة لجنة توسخة دبعشة توسخة لجنة الله عز وجل دفرنا باجي ودري فهر حرف سرق ألف لام ميم دا يو حرف نبي بل كدري حرف دي فهر حرف سرق جيش يقي الله عز وجل فأمنانا كيمكي فيه أشجار أكبر مما خلق الله تعالى أشجار الدنيا در باقشه ده جنت شه پر هر هر قانده ده روجه مباركي فوحكي ده قرآن ده ويولو الله ورقه فده باقشو كي بدرختي شه آغا بردير يدرتي تر آغا درخت شخده تعالى في الدنيا كي پیدا کري ده آمش رضي الله تعالى عنه رواياتي قال قالوا يقولون رمضان الى رمضان ده مبارك واي واي ده يلي روجه سخده تربل روجه تربل قال قري والحج الى الحج ده يوا حج سخني وجد تربل حج قري والجمعة الى الجمعة ده يلي جمعة سخني وجد تربل جمعة قري والصلاة الى الصلاة ده يوا مان سخني وجد تربل مان قري كفارة لما بينهن مجتنب الكبائر دا دهاغ غنهو چې په دما بین کې وسی د اوغو غنهو کې فارغ تر څو چې انسان د کبائر غنهو څخه اجتناب وکړي او ځان وساتي ځکه چې د کبائر غنهو وجه فیوت او بصر کې چې الله ته توبه وکړي بیا و هغه غنه ته رجوع وکړي چې الله عز وجل بخښي دا نور ټول غنهو نه په ما بین کې د یوې روزې در بلې روزې پرې د یو حج د بل حج پرې د یوې جمعې در بلې جمعې پرې د یو مانځه در بلې مانځه پرې په ما بین کې د دغه د ټول غنوهو کې فارغ دی علي سلام مبارک فرمایي شهر امتي رجب وفضله على سائر الشهور كفضل امتي على سائر الامم زما د امت میاش د رجب میاش ده او دا د رجب میاش پر نور میاش دا چې فضیلت لري لکه زما امت پر نور امتیانو باندې فضیلت لري وشعبان شهري وفضله على سائر الشهور كفضل على سائر الانبياء د شعبان د برات میاش ما ده د ای فضیلت پر ټول میاش باندې علی السلام و ای لخدما فضیلت چې پر ټول انبیاء و علیهم السلام و رمضان شهر الله و فضله على سائر الشهور او د روزې مبارک میاش د خدای میاش ده او فضیلت پر نور میاش تو فضل الله تعالی علی کل خلقه لک فضیلت در رب العزت پر ټول مخلوقات باندې دوه نوې فضیلت ده وأن سهل ابن سعيد أنه قال إن في الجنة باب يقال له ريان سهل ابن سعيد رضي الله تعالى عنه فرمي فتأكيد صرف جنك يدروازة بشي أغي دروازة ريان ويلكيز ويدخل فيه صائمون لرمضان يوم القيامة من أمة محمد صلى الله عليه وسلم دغه دروازه ته فقط فقط یوازې صائمین رجاتان د امت څخه د علی سلام په ورځ قیامت داخل شي فيقال اين الصائمون الذاكرون غرب اخرتك وكي تشير دي اغر وجاتان او ذاكران في وجهك ذكر كاو فيقومون فاذا دخلوا اغلق فلم يدخل فيه احد غيرهم كل شيء ودغ دروازه دار وجاتان وروي او داخلك عليه السلام واي اغلق دا دروازه وترسي فلم يدخل فيه احد غيرهم بل ايش تتلقى شيء دار وجات دا دروازه بغير دا وجاتان ما تشوال امه صلى الله عليه السلام قال عليه السلام من علامات الشهيد قتل في سبيل الله علامات الشهيد دي دي كم سريش فلار في خداي مرسي دا شهيد دي والموت في طريق مكة كم سريش فلار في مكة معظمية مرسي دا شهيد دي عليه السلام حج تزيب الله بني مرسي وموت تحت الجدار كم سريش قدر جوال العنسو عليه السلام اي دا رتبة شهيد دي والمقتول والمحترق او كم سريش فأور باني وسوزن سي دار بعد شهيد دي ومقتول الثمي كم سريك فزهر باني شهيد سو مرسو دار بعد شهادت دي والغريق في الماء او فأبوك غرك يدل مرسو فأبوك دار بعد شهيد دي وساحب ذات الجنب والمطعون دا تعون دا مرض سخش سري مرسي دا شهيد بني والمرأة إذا ماتت على الولادة كما شدش في الأولاد